جړا مزه کوي پلار دې مړ دی ته جاړې مور دې مړه ده ته جاړې زنانو ته وایي خاوند دې مړ دی ته جاړې ما یې ځکه جاړې پلار پسې خپئ ما یې ځکه جاړې مور پسې خپئ ما یې ځکه جاړې خاوند پسې خپئ دا خو نن پوه شوم ته وایې مړې په جړا مزه کوي ته هم مزول جاړې هر مزوله جاړې دې وایي مړې په جړا مزه کوي دا ټولې مزوله جاړې دا چې دې وایي دا مزوله جاړې مزوله جاړې ځکه چې مړې په جړا مزه کوي دا څومره ښه دی چې جاړې مړې کړي دا هغه مزې له جاړې دا د پلار په غم نه د مور په غم نه دا مزې له جاړې او بعضې ښځې دا چې مړې وشي دا ښځې ورته جاړي توجه نو انسان کمزوري دی ستړي کېږي نو مړې پروت زنانو دمه کوله وخت یې کوله بریک یې کو ټي بریک وخت یې کوله اوس دا ښځې چې ناستې دي مړې دي دا ناستې ښځې زړه کې وایي وایي دغه ښځه به په زړه کې وایي نو دوی سره خو یې میړی دی که نه دوی د بل د زړه ججمنټ هم کوي توجه دا ناشنا وایي دا ښځه به زړه کې وایي چې دا سم ښځې دي مړې شته او جړا نشته داسې یو ټپه او چاربې ته پکې راپرېږدي بعضې ښځو باقاعده په دې کې پي ایچ ډي کړې ده توجه واده په ډنډ مړې په جړا مزه کوي ناجي صاحب غم کې خاده کې مامېډا اخلاقیات کې موږ پابند شریعت یو د څه پابند یو مولوي صاحب تاسو راته تپوس کوم موږ جومات ته چې ځو د امام نه د روژې د مسلې تپوس کوو د زکات تپوس کوو د حج تپوس کوو د عمرې تپوس کوو او په تا قرباني کېږي خو چې چاره زما په لاس کې په تا زه انټرنیشنل قرباني کوم ته ما نه ایله بیله د مسلې تپوس کې توجه یو کس راغی ما ته مفتي صاحب 2 لک روپۍ قرضدار یم په ما به قرباني کېږي خلکو مشهور کړي چې په قرض نه کېږي وایم دا 2 لکه به څوک ختموي وایي زه یې ختموم که نه چې 2 لکه قرض ختمولی شي 100,000 نور هم قرضدار شي در باندې کېږي هلک کاروبار په قرضو امپورټ ایکسپورټ خیراتونه ودونه پراپرټي ډېر وګوره بارګینګ ټول په قرضو پاکستان ټول په قرضو کشمیر باندې انډیا حمله وکړه 3-4 کاله مخکې بیا خبره مشهور شوه چې امریکا انډیا سره یو ځای کېږي په کشمیر حمله کوي او بیا ورپسې په پاکستان حمله کوي نو پېښور کې جلسه کې ما وویل میں لکھ کر دیتا ہوں چې امریکا په پاکستان حمله نشي کولی امریکا په پاکستان حمله ځکه نشي کولی چې موږ پاکستان ولې د امریکې قرضدار یو او قرضدار یې چا وجلی واجب دی چې په موږ بمبار وکړي او موږ ټول دلدل مړه شو نو هغه قرض به څوک ختموي څه راته وایي نه دا قرض ختموي او دا قرضدار یې ښیي دا قرضدار یې ښیي توجه توجه د روژې د مسلې تپوس کې د زکات د مولوي صاحب نه تپوس کوم زه په دعوې سره ویم چې د یو سړي د زوی واده ضروري احترام بس په اتحیات کې خپل امام ته کښېني امام ته چې امام صاحب زما د زوی واده دی ما ته په اسلام کې عینه در زیړه پورې ټوټل مکمل په اسلام کې د زوی د واده طریقه وښیه په دې 10 کالو کې مولوي صاحب دا تپوس چا کړی په چا پردي مدې ما چوه د پیغمبر لوریانې څلور دي زینب رقیه ام کلثوم نور نظر لخت جگر جگر گوشہ فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء بالجنہ رضی اللہ عنہن پیغمبر لوریانې څلور دي آسماني کتابونه څلور دي مقرر فرشتې څلور دي مسلکونه څلور دي مذهبونه څلور دي اودس کې پرست څلور دي جنازې مونځ کې تدبیرونه څلور دي تبلیغ کې پهله فرصت کې میاشتې څلور دي جنازې مونځ کې تدبیرونه تبلیغ کې میاشتې تخبیر کې بیان کړم شیخ صاحب د شیرګل شیخ قاسم صاحب تشریف فرما ما وی یاران څلور امامان څلور مسلکونه مذهبونه یو کاکا پکې پورته شه ما ته مفتي صاحب دام پکې وایي چې ودونه څلور ما چلو مثنى ثلاث ورباع بیا به سره ګورو خیر دی وایي ودونه ښه په چغه چې اواز لاړ شي ودونه ودونه اوس خو مې دله کار وکتل ما خو پیژني تاسو ته وایي چې مفتي صاحب بس یم دغسې تاسو وایي چې څلور توجه او زه چې د څلور ودونو خبره شروع کړم قسم بالله د سپین ږیري م برابره ګوري نور د کار نه خو د زړې ټوپ وایي توجه توجه
یاره چا د لور واده امام ته چې امام صاحب زما د لور واده دی ما ته په اسلام کې د لور د واده طریقه وښیه ته پوښتنه کوي زه منظور وګورم زر زر راځئ دا د خلکو پروګرام ما ته مفتي صاحب د لکانو مشوره کړې چې پیسې در باندې توجه ما ورته وی وایم راشئ او د چا د قصد ته توجه دا علمیه په دې ده نو چا څه ونه وي خو که په نعتخوان او یا په خطیب چا پیسې ونیو دا یو نیم ملا پکې څه وایي کفرې وکړه هلکه چې په اجراګانو پیسې ولي په هغې دې اعتراض ونه کړو خو که په ملا چا پیسې ونوستې زم دغه ملا دا ټک د سیند نه ښکته میانو له پکار دی توجه په خرافاتو په زوریاتو د دنیا پیسې لګي او یادو ساتئ په ملا خرچاو کې څه ووې څوک وایي چې زما کور کې الله موږ عالمان راکړي حافظان عالمان حافظان غواړئ اوس دا کوم کور کې چې عالم نشته د دې په جومات موږ پیسې لګوو ای استاد جي ای حاجي صاحب موږ په مسجد مال خرچ کوو په مسجد باندې مال خرچ کوو مونږ په مسجد باندې مال د چا د قصد ته تکړه شه توجه مونږ په مسجد باندې مال خرچ کوو لیکن په امام خرچ نه کوو ای حاجي صاحب علم غواړئ که نه غواړئ فیملي کې کور کې علیمان غواړئ فارموله سنو سبزي منډۍ ته چې ته لاړ شې په ټماټرو د پیسې خرچ کړې نو کور ته به ټماټر راشي نه په سبزي منډۍ والا سبزي پرې ورکوي که په پیسو ورکوي نو چې څنګه په ټیپرو باندې پیسې ورکړې خرچه دې وکړه کور ته ټیپر رال په ملا باندې خرچه وکړه چې الله په کور کې مولا درکړي په عالم خرچه وکړه الله به په کور کې عالم پیدا کړي سبزي فروټ غوښه په هغې پیسې لګو کور ته راځي مولا پرې کې غواړو الله زی علم راکړي موږ تکلفي کې چې په کوم څیز کې پیسې لګولې الله غیرتي ذات دی هغه څیز الله ورکوي که نه ورکوي بغیر پیسو نه کور ته څه شي راځي راووت ورپسې بهر ملک ورپسې وډزاو راوډزاو توجه واده عبادت دی واده مولي صاحب وایي نو د لور واده کې چاته په زوی تپوس تاسو وایئ چا چېرته امام ته ناست د زوی د لور د واده مسلې تپوس هم کړي ووایي ښه په نرم نه دی کړی ووایم ها اوس ورپسې توجه دا امام چې مخکې دی حاجي صاحب د خان خاني منم د ملک ملکي د نواب نوابي زما په بیان کې اصلاحي معاشري زه د پاټۍ ماټۍ هم نه ټسوم ټول پاټو ته سلام کوم ایم پي ته سلام کوم مسلم لیگ ته سلام کوم پي ته سلام کوم پي ټي آی ته سلام کوم ځکه ټول مسلمانان دي ووایه څه دي ووایه که نه ګوره خوله دې بېلې کړي څه دي خدا به راسره مني ښه خراب پار چا کې شته ښه خراب ایم پی کې هم خو خراب شته مسلم لیگ کې هم خو خراب شته پي کې هم خو خراب شته پي ټي آی کې هم خو خراب شته او موږ مولیانو کې هم خو خراب شته